د لوی خدای د دغه نامینه شروع کوم چې ډیر مهربانه او بخون کې ذات ته نن د جمعې ډیر بختور ورځ ده او په خصوصي توګه باندې ساکب جان په دعاګانو کې یاد ساتي او بیا هغه خلک چې هغه د مختلفو بیماریانو نه متاثر دي هغه ته هم سپیشل چې کوم دی د زړه نه دعا کوي چې الله تعالی هغه ته صحت ورکړي ډیره زیاته مننه خوشاله اوسئ.